يلا خبري ما خاو وختي تقرير کوله ام جنا دکان نه ده باقي کې مېوري دوی چې یاره لاک ډاون بنور زیاتی کې صرف د جمعې ورځ دې کټ شو د جمعې ورځ خو عام چټي نه د جمعې ورځ خو نیمه ورځ عام چټي ده پکې نیمه خو بیا دغه ده د مانځه ټیم شي بیا خلک کورونه ده پکې زی ها د جمعې خو جاسي نه سړي خپل دغه دې چې جان نه د لګا چکرې کنه ځان خلک چټي کوي نه ستا خبر صحیح ده ولګه دا کاروبار د مخ کې نوم بندو په بازار کې مونږ ګرځو اینو دا خلک اینو کم چې کاروباری طبقه خلک دی هغه په جاړه جاړي زموږ غوندې خلک خو بیا پرې هغه سره پیسې هغه په جاړه کې دي او دي خو دا کم چې کاروباری دوکانداران خلک دی سبزی والے دي دا د مطلب سپلو والے دي دا نور مارکیټونه چې دي دا ټول غریبانان بوس دا مونږ ناشو زموږ یاران دوستان په ډېر شي دي بالکل هغه یار ډېر فریاد کوي کاروبار د مخ کې نشته او چې پاپته کې دوه دا نور هم پیسې چټي کې د جمعې ورځ دی وای دا لاک ډاون وکړي او دا هفته او چټي دي اتوار دي ختم کی نه نه یو کار دی رحمت علی خو کاروبار ته ضرورت نشته دا خو چلی رحمت علی پلان فارا وګره ها دا پلان فارا وګره خو دی دی را دی ګول نو فارا ل 40 سر می شرو لګه کړو ل 50 زر راو دی انا کړه دا پروا نشته ها دا او کرپی او لاک ډاون یې دی نه دا دا علی شاه مور مزید خو فارا فاریز مونږه دا مور او دا رحمت علی دا خو مزید دی ها دی ویډیو هغه دی په ورګي علی شاه د مور په باره کې چې هغه روپۍ اغستې دي او څه پرواه علاقه خبر شوی پنځه لکه روپۍ اغستې دي یار اوس بس کلاریږم نه پنځه لکه روپۍ اغستې دي او دا جګړه د کسان ته کنځل منځل کوي نه دا کنځل خلک یې کنه دغه مشر زنانه ده په کار دار چې دې خوري خبرې چې دې خوري خبرې کوله او موږ ته خوله کوله چې هغه تاسو دې غلط کار وکړي او دا غلط غلط کنځل کوي یار زه خدای ویډیو ګان دې خاص ګورم نو یو مې کتل وغړې په هاش خبرې کوي نو هغه مې یار دا خو بده خبره ده سونیا شاه ته خواسته دا وټو خو نه خواسته چې دې کنځل نه کلر شو خپل خپل خبرې کوي نو مینوال خو به مینه ګوري سونیا شاه سونیا شاه دا څه بل هغه ته کې دا درخواست چې هغه دې کنځل منزل نه کوي دا مینوال ډیر دی فرند ډیر دی نو خلک به په طریقې سره ګوري نو خلک بوته لګ لایک عمر کوي کمنټس بوته عمر کوي هغه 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 ځان هغه کنسل کوي کنسل کوي سوتی راغستې او کلیو ته د دې سبا کې څه جوړ کړل ملګری راغی دې بځی بار کې څه وای کنه دا چې زوم نه مړه بس بیچاره دا سکول چې زه اکثر سوریا شا چې راوړم نو ټول کنسل کوي دا سوتی سره نه دا چل او یار کنسل کوي یار کوي کنه تا شیر اوړه هغه خلکو ته خیر غتن می دی ورشه ته راوړه شیر ډبلې راوړه ډبلې سره واسه اسه په ډبلې راکې دوه سوپوي راوړه تمړه ته دوه راوړه مړه راکې ته وې ته دوه راوړه جاوې ته وې کو دا راوړه جاوې دوه واه دا شیر هغه ستې دا شیر هغه ستې مونږ ته دا پتا شو کې مړنه مړه لکه ته سوچ کوه دا راکې دا ډیر نه دا خراب شیر نقصان به جوړ حالات به خراب شي لکه دا ته وره لکه دا لا جایزه خبره نه ډیره نه جایزه ها دا کنسل کې دا دې سره فون کوي مشره زلاله ده کنه په خخه زلاله لکه په کار دا چې سن خبرې کوي راځي شپه خپل خپل خبرې کوي نو څه پکې یار اوس یو خدای مرګ حالات دي شي د پیسو لپاره کم خلک دا کم دغه کوي دا ویډیوګانې جوړی او کم کنسل کوي او کم دغه کوي لکه دا خو ډېر بد کوي کنه ناجیزه ناجیزه کار کوي دا ځان دې الله پاس را بره رزق الله ورکوي موږ زموږ سره کار نشته ما دې کم وهل بې روزګار الله رزق راکوي نه پیسې نشته خو رزق خدای راکوي میډیا میډیا باندې سوشل میډیا باندې دا سوشل میډیا ورته دی وایي چې تاسو موږ دا ویډیو وایرل چې پنځه لکه روپۍ اغستې وې هغه وروسته بیا کنسل کول دا ډبلې راغستې هغه وروسته بیا کنسل شروع کړې او دې ته دا یوټیوب نه دې او ټیک ټاک کې هغه کنسل کړې دې وې زه قلاله شوم کنه دا مړه دا حضور څه کوي په ټیک ټاک ته کنسل مرو ودی دې دا بل تک څه کوي را دا دا ورو او دا دې خلکو په خپل تبا کې ګول لګې په کار دا چې نو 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 نسل ته دیو دغه جديد خو خپل زبردست زبردست لباس اغوسته او په طریقه طریقې او ته خبرې کوله نو زه الله دې ودرنی کې دایت وکي او دغه شي الله دې دې
هدایت دی الله پاک کی تک دا خو جی کم ویڈیو ګور دا دا به راغسته را دا بازو به راغسته روز ویڈیو ګر خو زینو ګور دا کانی ګور دا پکار دا چې راکاو دا بازو ګر وځه کار کوله د دې څه کار دا بازو ګر کار کوي د دې سره وو بل دا نور خلک هم نقل لري فکر دا خلک دین کنزل نه کی دا خو خلک کنزل کی دا هم نه موبایل لسی او شی کم دا کمل ګری جی دا کمل کان چې کنزل کوي دیلوم په کار دا چې کنزل نه کی صبر او تحمل نه کار والی او لکه معاشره بسنګ ټیکي هغه به پر کنزل وکړي ګټه یې وږي لکه هو هم کنه چې دا چې کنزل نه کوم خو دا خلک ماته کنزل کی جوړ دي نو زما دې ټول ورونو ته درخواست دی ټول ورونو ته چې دوی کنزل نه کوي صفه ما ټول خبرې دي کوي دا سوال نه پیدا کی شوټي وړي بیاغن بیاغن کوي نو جو سه یو سره ماته کنزل کوي زه به خامہ خا کنزل یو پیر صبر وکم بو وکم درې وکم نو به وځه کنزل ها نه جاي نه پتا ا ډاکټر صاحب هم دا سره وصیت راولې کو وای علیش با مور ته وای جره کنزل نه کوي مارکیٹ دار سڑے درس جوڑ لے رہا مارکیٹ دکھا رہا ہوں ریکویسٹ کرا رہا ہوں تو ویسے کنسل دے لگے دوست مونگ بس ہوا یار پتی بار کی زمانہ یار بس ہوا ہے یار نو اس مونگ سو گو یار دا خلصی می سی دی اس دا حالات بیا با زارا حل کلا دری ورزی با لاک ڈاؤن یو دری ورزی بچوٹی چند محسوس ہوئی دیگی دیسی مجبور خلق دی چی دا اگو دا کور کرائن دی دا کور کرائن دی غریبانا ہوگا کور کرائن پری دا خلق سر ریزق درک نی رہی دلگی کنن دا کور کرائن دی خلق دن ندی دا کاروبار خود اگا حل لے درائی و میشتا جی دا خلق کرائن نی دی ورگڑی او روپی چی شیر دولت زر روپی چی شیر اگو دا با اگا چاہتا میرا وشی بھی اگو غریب سری دی نوار کئی مانا غریب سری دی نوار کئی جانت پڑتال وکی اگو دا غین بیا گور مون خوزا پور جان پڑتال ہم اگین ہم نہیں ہو دی جانت پڑتال سو ہوگا ملک پاوا زمان پا ملک دی اللہ رحم ہوگی بس چی آغا مالدار ہے مالدار سڑی تا شی ملاوی غریب تا نا ملاوی غریب تا غریب تا کم دا ملاوی جانت پڑتال سیر دا غریب کئی چیر غریب میں خشنے کنی چیر چیر بلنی خیخرا نور گئی او دا چاچی پا اپنو دا خبری دا ما پدی دا کی وی جیر یو ڈاکٹر د امریکای ریټرن ډاکټر دی هغه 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 ته 12000 روپۍ میلاوي شوې ډاکټر دی ډاکټر دی دا ما ورې دي غریبانه ته نه میلاوي غریبانه غریب شړې ته نه میلاوي